دا تنظیم چمکنی لغوا د سوکنو بازار غړي کې جوړ شوی قرنطینه کې موجود کورونو لپاره د خوراک تنظیم وشو. د تنظیم چمکنی کارکنانو کور په کور دا خوراک تقسیم کړو. دا تقریبا د 160 پیکټس دي. نو بیا مونږ ګورو چې په یو کور کې نفري زیاتره ماشومان زیاتې نو کېدای شي هلته مونږ زیات ورکوو، کم کې چې کم وي د ریکوایرمنټ مطابق. مونږ سره چې کم اعداد و شمار دي د هغې مطابق خو لکه 70 کورونه فعلال داسې دي چې هغوی ته ډېر سخت ضرورت دی، هغوی بیخي وتی هم نه شي او کېدای شي خواوشا ورسره چې نور هم کم غریبان یي هغه به هم پکې ایډرس کېږي. دا د کلي شتمنو خلکو ته تاسو پیغام ورکوئ؟ سر جي پیغام همدغه دی چې لکه که هغوی خپله کولی شي نو ډېره ښه خبره ده، الله دې ول اجر ورکړي. او که هغوی ته پرابلم یې هلته تلو کې نو مونږ سره ډاکټرانو خبره کړې انتظامي والا، مونږ دا ټول پراپر کسان سینیټایز کړي دي او دوباره هم چې راځي دی به سینیټایز کېږي. نو مونږ پراپر پلان سره روان یو، پوره سیسټم سره روان یو او انشاءالله العزیز چې دی نو دا هغوی ته هم دا اپیل دی که هغوی خپله نشي تللی نو بیا مونږ سره سپورټ وکړي. مطلب همدغه هغه امانتونه مونږ ایله ورسوو. د کلي نورو شتمنو خلکو ته هم دا ریکویسټ دی چې خپل احتیاط که کېږي نو چمکني تنظیم سره د شیر کړي. په دې ټایم کې زمونږ د سوکنو دې عوام ته زمونږ د سپورټ ډېر سخت ضرورت دی. نعمت سبحان، چمکني ټي وي، چمکني.